بسم الله الرحمن الرحیم د تیروتولیسو جنگ نه خاله په پا پایله کې ګنشمیر افغانان همسایه او د نړی نور هیوادونو ته او کوچیدل خو ډیره افغانان د هیوادونو چې د افغانستان سره زیاتره ځایونو کې مشترکات لري ایران او پاکستان ته لاړل چې د یو چې د شمیرو لمره 3 میلیونه افغانان همدمه حل په پا پا پاکستان کې او 4 میلیونه نور بیا په ایران هیواد کې کډوال دي د راپورونو پر اساس دغه مهاجرین لاګانش میرستون ز سره لاس او گریوان دي چې زیاتره یې ځوانان دي همدرنګه تازه د ایران هیوا د عدلی وزارت معين علي کاظمي ویل دي چې ایران همدا محال د دریش پټسلنه افغان مهاجرو قربدي او نړيوال بنسټونه باید له دوی سره مرسته وکړي په ټوله کې اساسي سوال نو چي دي ول مهاجرت ده مهاجرات اساسيه لتونه دي. ولې پاتیرو ټول سيزو کې په خپل د سرخان باندې په افغانان کې د ځوانانو لپاره د کډوالو لپاره په افغانان لپاره ډوډي پیدا نشو دا هغه موضوع دي چې نن په ژوند کې پر بحث کاوه او پر همدې موضوع په بحث کې اثر ترانه ملمنه هم شتون لري د کډوالو او چارو په حق اغل اسفه ستانګزي د اسکایپ لکړخیزه مخسر عملته کوي او همدارنګ سیاسي فعال عبد الغني احمد زئی صاحب حاندارنګه داسياسي چرو کارپوه او ديني عالم قری میر سیف ابراهيم خيل صاحب درې ورملمنو ته په باس کې ډېر ښه غلا سویم کور نو غواړم چې باس کوم زمو سره ملچا وکړه ډېر زیا ته معنا دنو ملمنو اجازه راکړي باس لا ابراهيم خيل صاحب سره پیل کړم ابراهيم خيل صاحب سلام ډېر ښه غلاس باسته تا تاسو د مهاجرت نوم چې خپل کی یو شی دغه سوال په دغه شکل باندې مطرح حکومت ول مهاجرات نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم جران رورتات د جندون نريوال تلويزون لدونكو أو لدنكو. او ګران رور احمدی صاحب ته د سکیپ لارخ ګرانی خور ته سلامونه او احترامات وران کوم وعليكم السلام ډېرې خې پښتنه ته د اشاره وکول افغانستان کې واقعیا کو منګه نظر وکاو زوان نسل ډېر زولید زوري د لای کړی د لید زوانانو ته د کار نه موجودت لامل مهاجرنونه مخکړی خصوصا پد وروتيرو شلو کالونه کیو بیا شلو کالو تحولات نو ورسته کله چې اسلامي نظام اسلامي امارت راغله زوانانو مخه روپای ملکونو او مسایم ملکونو ته ډیر ځات شو ودا متاسفانه چې په داخله افغانستان کې د زوانانو د پاره د کار نشټون لامل حمدغه د شه زوانان مهاجرت ته مخ کوي نو لا اسلامي امارت لمشرانونه د مون غختنه دغه ده شه پدغه شکی دی پورا غامونه پورته کیه ځوانان نه ته د کار زمينه برابر کی تعلیم یافته قص قص لرو ځوانان لرو الحمدلله با اشتداد ځوانان لرو د یو مملکت ستون فقرات هم د ځوانان دي <تصفح> کچیر ته ځوان ځوان نه هیڅ کله یو مملکت بخونه شو دریدل هم د ځوانان دي چې هغه ملک په پخو درولش نو لمګه لمشان نغختنه دغه د چزوانانه د کار زمينه چې په هر دولتي برابر کی تر څو لم هاجرتون خلاص وخلې یو ژوند مثال به درته ماغه صورت ز د مخه ز څکارو ریاستي چل تلاړم یو څو دوستان راغري ول بغلان ولایت نه وای د منګه یو بانديني ورشوه د یو ځوانو خه د غزوان په صحیح حساب نی ورشوه د وې د ازوان شدا چا سره تماش نیول شي ز کار روزګار نش ل بیکاری فخر به شارګاینا کچیر ته جبې مقاومت سماش امتیاز راکې چې زلاش شامل ته پدغه کې نیور شوې کچیر ته ځوانانه تکاری هغه هیڅ کله د مخالفین ډلې سره یا د 10 اشخاص سره چې هغه پدې تیرو حل کلونو کې نظام ننګول افغانان ننګول هغه سره هیڅ کله د غژړنه ښه چې دا, دا کار وکي نو دا هر دا کار شي کېږي لمجبوریت په اساس باندې کېږي لمشتان نغښتنه دغه چې ځوانانو ته د کار زمينه برابره کې مخکې یو څوره د مخکې خلیفہ صاحب هم په خپل خبره کې دا خبره یاد کړه چې تنه د مدرسې ته مترکز نشو یاد علماء او ته نشو د جامعو ټولن ځوان نور و قشون ته شغلت پولیسانس بخش کې د تپ بخش کې د زراعت بخش کې جرنالیزم بخش کې ټولو ځوانانو ته مونږ ضرورت لرو په دغېښه کې باید پوره کار وشي تر څو ځوانان له مهاجرتونو نه لاس وسرشي دا وس ولله شهر او رس میدیا لارینه اورو ځوانان د افغانستان بچان په ډیر بد وضعیت کې قرار لري سرګې بل حقایق نه پټو دا ټول مجبوریاتونه او بیکاری نه شي کچیر ته په دې غوټن کې دوه تا ديکار زمينه برابر شي دوه تا کارونه ورکل شي په وزارتونو کې په دفاع وزارت کې په داخلي وزارت کې استخبارات او ریاست کې په نورو ملکی بخشونو کې د ځوانان ته کار زمينه برابر شي ان شاء الله دا ډاډ درکوم چې ځوانان بخپل هیواد نه پریدي په خپل هیواد کې به هغه خپل استعدادونه شي چې ځکړي دې په دې وطن کې ماشتري لري اقتصاد په بخښ کی دي تب بخښ کی یعنی څومره شي په ه لريغه د وطن ته او د وطنوال ته په شمالي یو کار به یا خدي تاسو درې برخې شهاده لودله چې یو سیاسي مهاجرتونه دی یا هم جګړې زیاته جګړول کبل مهاجرتونه دی او هم د فقره او بوزلی تاسو د فقره او بوزلی په ارخ بندباس او کلو بوت بندباس کومه دوا بود نور چې پاتې دی جنگ وسمحال نحسده مخکله دي د جګړې له کاله زیاته را افغانان مهاجرې دا کډوالسوی دي دوه سیاسي مهاجرتونه ته دوه نو ډول نه څنګه ځوي جنگ هو واقعیا نشه الحمدلله د اسلامي امارات پراته سره په ټولو حیوانات کې منتامنده اوس چې دغه اوس وخت کې ابو زوانان مهاجرت مخه کې د فخر او بیچارهګۍ بدبختۍ مخه کوي نو په دغه لحاظ باندې په مشران مغدغه دغه د شي زوانان ته پد ټول برخو کې چې ملکي برخه ده که نظامی برخه ده که هر ار ارخیز برخونه کې دوه طدی کار زمينه برابرې کې تر څو ځوانان له مهاجرت لا وسر شي او بل آ... پښلامي امارات مشرانم غږ دغه ځوانان د یو ملک ستونې فقرات کې یو ملک ځوان نه یو مملکت کې ځوان نه یا غزوان هغه نظام په پخون شو درېدله ځوان مشانم دغه غختنه د کله کله شي ځوانان موږ سره مخ کېږي <laughs> د اسلامي امارت مشران وغداشي برخود مون سره کی شيغه برخود مونږ نور مایشه کی مغم کی نو د اسلامي امارت لمشران نمغختنه د غداشي ځوانان باندې لاس راکی تر څو پوري چې د غداشي ځوانانو نه کار وخت لري او د قدیم مملکت آینده په دغوانانو باندې جوړس د رضا تمامه کی ابراہیم خلیفه زبیر تباس کی تاس سره ګرځي محمد رسول الله تاس هم د ښار خلاص باسته اولي په دوروسته کې مهاجرتونه زیات شولې Uh, الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وميت سيب پلوم ری کسرام تاسو تا دا شوندون طول تخنیکی هم کرانو تا درون ملمنو تا و یو سلام مو دفغانستان بایزه تا و باشری فول است دوران <applause> <applause> سن سلام لکه سنگ, سنگ چه برایم زوانان زغوارم چه پودو توکو خبري خبری وکم مهربان یو داتز ونان سم مسولیت لري په ټوله نه کې او بلدا چې څنګه ځوانان مهاجرت تمخته مخه کوي درست ځوانان په یو ټوله نه کې په یو هیوات کې مسولیت لري چې ډاکټر واسي انجنیر واسي درست شه تجار واسي چې بیا وکولای شي دمدغي ورډتیا وڅخه دمدغي استعدادونو څخه دغه انجنیر یو ډاکټر یو څه خدي وکولې سي چې خپل hebat خپل خلق ته خپل ټولنه ته کار وکړي هر اور اسپرسن یو کیزمو مشران زموږ ځوانان خبرم دا دی یي شرعي ځوانانو ته دي چې ځوانند باید پردي او هیوادونه تولار نه شي خپل هیواد دی پرې نه دي سم دا ستاسو خبره کله چې موږ وایو چې ډاکټر ترټ تل تيالرو انجنیر ترټ تل تيالرو موږ شو ډاکټراند شین جنراندار په مختلفو برخونو کې زموږ ځوانان وړ وړتیاوي لري بل وړ قوت لري د وړ انرژي او سخه دي برخمن دي کامله بیا یلڅ دای چې زموږ ځوانان خپل هواط پریګدي پر دې هوا هواونو تر باندې یوه وزینې بدبختي وزینې لا ري دادي چې ځوانانو ته اسکل ته توجه نه کوي تاسو ګوري د افغانستان خلک شایدان دي چې په سلورو لسیزو کې چې په افغانستان کې کوم بدبختي روان دي ټول جنګ روان دي که <محن> واقعیت سرووی او وایموځ زنانو ته توجه نه کوي زموږ زنانو څخه استفاد نه کوي زموږ د کډرونو څخه استفاد نه نه کوي د ستمدونو څخه استفاد نه دی کوي پس مجبوره دي زنان چې خپل حیات پری دي پردې هیوادونو ته ولاړ شي کله چې دوی پردې هیوادونو ته ولاړ شي ههغه ته مجبور دي چې بیا پردې سرکاره وکړي ګیران یعنی کاغه پاکستاني مجبور چي دغه غلامان وسی بیرته هم د غیرانیان دی هم د پاکستاني دی چې زموږ افغانان زموږ د پرالت اغه تربیه کوي اغه مشت تروريزم جوړوي بیرته زموږ هیوات تراستوي په شکل سنس استفادہ کوي سیاسي استفادہ کوي همیشو زموږ ځوانانو سره سیاسي استفادہ کوي دا غوځي خبره ده تاسو ګورې زموږ د ځوانانو سره ایرانيان د ملشی په شکل باندې دا د د مختلفو ډولونو په شکل باندې <تصفح> <تصفح> دی په سوریه کې استفاده وکي زموج ځوانان سوریه ته واستوي ماليزیا ته واستوي فلسطین ته واستوي مختلفو هیوادونو ته د جګړې لپاره واستوي دا زموجي وازینه بدبختي دا د چیز زموج په هیواد کې ځوانانو ته توجه نه کوي زم ماغښتنه د وسنۍ نظام سند وسنۍ حکومت سره ده چې زموج ځوانانو ته د پجې جدي ګول باندې توجه وکړي زموږ ځوانانو ته غونډه ورکې زموږ ځوان زوانانو ته د کار زمينه مسايده کی تاسو وګورئ زموږ ځوانان په ګوندې او هیوادونو کې پام ځای هیوادونو کې تاسو کوم متوجي وسی په دې تیر په دې دوه کالونو کې درته وایم اشل <applause> کاله د مخ هغه خو موږ تاسو ټولو ته تا معلومه خبره ده په دې دوه کالو کې زموږ ځوانان په پردیو هیوادونو کې بل خصوص په ایران او پاکستان کې په پا مختلفو دولبانده د دوی څخه دو استفادہ سووي Oh. زموږ ځوان سره کوم ظلم نه وچی نه دی سوې ځوانان مو پور کې چلسوېدي ځوانان مو پوبو کې دوبسوېدي دو ځوانان مو د تیګلاند سويدي ځوانان مو په سپېړو او په څوک باندې وژل سويدي <تصفح> تاسو شایدان یس چې سور زمخ کې دو ورو نه پېژم چدي د نګرار او کدي د لغمان او د ایران په سرحد کې ایران پولی، پولیس ایراني پولیس د نه ولې تاسو په خدای باور وکې د پدار رقم ووي ووي د سوک او د سپیډ او پوزور باندې د یو رور وجلسوېد واقعاً چې دا د افسوس زايدي بل دا چې یو نه نه کلان نه کلان هله کې په ایران کې د سوک او د سپیډ او پوزور ورشلایدي آیا موږ انسان نه یو آیا افغانان نه یو ولز مشه نه پښتنې کیږي دا د جرد افسوس زايدي زمargo شته نو د وسنۍ نظام سنداده چدی د بیاډ پر ډیر درنښه پر ډیر جګې دی توګه باندې دی خپل ځوانانو ته باید توجه کې د ځوانانو د ورتیا او څخه د ځوانانو د استعدادونو څخه د ځوانانو د انرژي څخه باید صفاده وې ترکله به موش د پردی غلام او سو ترکله به موش پردی هیوادونو ته مهاجر سو ترکله به موش پردی ته کارو احمد زای سربیر از یادمان کن که تاس تراگر زیگم با نصف سلام، سالان باشیم خوش آمد به برنامه شما افزایش لطه های افزایش مهاجرت ها در این اواخر خصوص از دو کمتر از دو سال به این سو فکر میکنید چیست چرا مهاجرت ها افزایش یافته و سر و صدا ایجاد کرده است بله به نام خدا با سلام خدمت شما خدمت مهمان های عزیز و مهاجرت ها خیلی افزایش پیدا کرد بخصوص به خصوص به کشورهای همسایه از جمله ایران و پاکستان و زیربنای اینو نوع مهاجرت ها به مسائل اقتصادی، فرهنگی، سیاسی، امنیتی و اجتماعی بیشتر برمی‌گردد. اما موضوع محدودیت بر روی زنان به خصوص در بحث های اشتغال و آموزش هم از جمله عوامل خیلی مؤثر و مهم اینو مهاجرت ها بوده. حتی اگر به شما بگم کسایی که از کشور افغانستان به کشورهای همسایه مثل ایران یا پاکستان در حال مهاجرت هستند همون گونه که در واقع مهاجرین از افغانستان به کشورهای ایران و پاکستان مهاجر شدن این مهاجرین در ایران و پاکستان هم نمیخواهند به صورت دائم بمانند از این کشورها هم به کشورهای سالس میخوان مهاجرت کنند و زیربنای این مهاجرت ها علاوه بر مسائل اقتصادی، فرهنگی، اجتماعی، سیاسی به محدودیت های زنان هم برمیگرده و از سوی دیگر فقر، بیکاری، تورم، همه مسائل اقتصادی هم همون که مهمان گرانقدر ما به او اشاره کردند ټه دې دې د خين حصه او کریم خل صاحب په دوه هم سیاحي ودانو کې ایران او پاکستان دوه هغه ودانې چې په ډېره ایستوندو سره لاس او گریوان د هغه تل مهاجر فکر کوي تر کومه هغه تر دغه ودانو کې د افغانستان پراندې باندي یا په افغانستان کې د سني وضعیت پراندې باندي یو سیاسي استفادہ کوي بسم الله الرحمن الرحیم ډېر مننه مخکلدنه <محكي> شته چې تاسو سوال جواب وایم راځي په دغه باندې کار وکوش چې څنګه د دغه مهاجرتون مخاونیسو دغه مهاجرتون مخا ما مخیمیا دوري وکول د اسلامي امارات لمشران او وختانه لروسی په داخله د افغانستان کې افغانانو ته او ځوانانو ته د کار زمينه برابر شي ترڅو افغانان او ځوانان د دغه مهاجرتونو څخه لاس پر سر شي په داخلي کې دا شی یو قسم د کلچ تحول راغې اسلامي امارات یا اسلامي نظام راهم سوس شلکرن اشغال ختم شو زهنهتون داول شي افغانستان کې به دا شی یو نظامي شی چاته به کار نه یو ټول به حماغه دی مدرسې او دی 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 جماعتونو امامان به یو چاته به کار نه پیدا کیږي بلخره ځوانان هم مجبور شه زهنهتون د ځوانانو خراب شه په اول سرو کې او بس هره یو بدها کوشش کوي چې د ملک نه څخه تیښتوه کوي نوبینا په دغه باندې لټول او مشران نغښتنه دغه کوزوانانو سره مجالس جوړ کړي په د ولایته کې په مرکز کې او زوانانو ته د کار زمينه برابر شي ذهنیت سازي د لومړی بودوچ مخ پر عباس او کلودري ورملانو ته پرباهس او کلودلته په افغانستان کې سرپرست حکومت هم بعضی ستونځلېایي هم په توان نه د پوره یا هم پر فشار ده اما تر زه دوه نور مهم موضوعات د چې پهغه په دغه دوه وادونه کې هم صحیح وادونه چې تر ډیره ویل کی یعنی راپرونو پر اساس مان دي د دوی غټې تر ډیره پوري د افغانستان په بسپاتې کې یعنی اوس کوم سبات چلته من سره غل دی نو سبات یوه سره غل دی د سولو د ساعتونو لپاره هغه سبات اوس روان دی فکر کوي دوی تر تومره د افغان مهاجرونو نه غټه خلې بل خصوص پاکستان ایران دوه غوډون چې موږ هم د پښتنو هم د دريجه بورونو ور سره سر ډیرې مشترکات دي پاکستان او ایران هميشه د افغانستان په مراد کې مداخله کوي چې په هر نوو شکل باندې اته چې د سوال په جواب باندې اوس وخت کې شي ځوانان دغه دوه ملکونو ته ډیر مهاجرت لري سفرونه لري زی واقعا دوه دیینده د افغانستان نظام ته د افغانستان ولسته یو نوو ننګونه ده په دغه حساب باندې باید اسلامي امارات دغه ځوانانو مخه ونیشت ترڅو چې دغه ملکونو نه دا واقعیا د دوه ذهنیتونو د دوه مخکیش احمدی صاحب هم اشاره وکوله چې د نورو ملکونو لکه د روس او د اوکران جنګ شوه دا شواجب بدلته مونږ اوري د عملان شې د افغانانو او ځوانانو نه استفاده کیږي هې د ایران له طریق نه دغه تل دی د اوکران جنگ ته مستقیم د روسانو سره په جنگ جګړو کې دخیل دي دغه افغانانو دغه ځوانانو نه دغه شي شفادي کیږي نو دخه خبره ده شی د افغانانو دپار په پا داخله هیواد کی کار برابر شي تر څو له دغه بدبختي او ناروا کړونه لاس پر سر شي چې پاینده کی د افغانستان دپار او د افغانستان د اسلامي او社会主义 دپار یو او سرخوګي جوړ نش نو غختنم لمشان دغه ده چې په داخله افغانستان کې د ځوانانو ته د کار زمينه برابر شي د مهاجرتونو شي پاکستان او ایران ته ځي او پاینده کی دغه مشکل دا جوړیږي د غږ ځوانانو په یو استفادې کې د غږ ځوانانو په نبا... په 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 بدلاره کې کی شفاده کیږي د افغانان د افغانانو په ځد باندې شپری کیږي نوخه بدای شي داخل افغانان کې دوته د کار زمينه برابر شي په هر بخش کې دوته د کار زمينه برابر شي تر څو دغه دغ مهاجرتون لاس پر سر شي خو علي ابراهيم خل تر دې دم پورې د 200 لاسیزو یعنی ورسته د سردار محمد داوود خان د دا کډاتان را پدی خو مهاجرتون په پیل سي ویدیو کوم مهاجرت په جګړه کې سو کوم سیاسي مهاجرت او کوم د فقره بيوتلې او کوم هم هواسان مهاجرتون هم شتون لري فکر کوي او بل د ټول اسيزو په تیری دوه سره بیا هم حکومتونه پر دې باندې ونه توانیدل چې په داخیل د افغانستان کې یا د ځوانانو لپاره یا هم د کډوالو لپاره هغه څوک چې مهاجرت له افغانستانه کېده مجبورې ده هر وجیږي یو قناه ورتور به افغانستان کې پاتې شي د غټر شل کانون نظام کې شکل افغانستان مهاجرت کو یا تلل دغه بهانه دا ولا شدل دا جنگ جګړې دي او بل اخر افغانان مجبور او شماجرتون او کوزانان کله چې د اسلامي امارت را تک راغ او نظام قائم شو په ټول افغانستان کې نظام راغ اسلامي امارت حاکمیت پیدا کړ په دغه وخت کې افغانان یا ځوانان د فقر بشارګي له وجې ناشدوتہ به کار زمينه نه ایدوتہ به کار نه ایدانه نظام به امارات اسلامي به خپل کډرونه ځاي په ځاکي ځوانان ته به کار نه اید په دغه جهنته نو په اساس باندې ځوانان او خارج تمخه وکول بس شهابه کېدل او یو خبر ډیره مهمه دغه د شيرازی من غڅنګ دغه مهاجرتون خلاص سر په اسلامي امارات میخه دغه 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 داخلي قاچ اخباران شي په داخلي افغانستان کې دي اول د دوغه مخون شي دغه مرزونه شي د ایران سرايا تورخم بار دریاش مين بولداک یا فرځ مثال د قندار او د دي دي غلام خان بندرون الله رنه شد افغانان جي نیمروز په بندر دغه اسلام خلا دغه بندرونو د خه اوی تدابیرونه شي د غځوانان دی پرې نه دي سترسو نور ملکونو ته مهاجر شي او په آینده کې له بدبختي او مشکلاتو مخي احمدي صاحب هم اشاره وکوله واقعا دردون کې د داوس هر اور جنازیرا روان دی ابل اورس بلغاریا هيواد نڅوم جنازي مون ترغلي د دې مونځوانان دي چې په دې لار کې دسپو د خوراک سول د بحر د ماڼو د خوراک سول حتی په موډي جنازی ورکه د شفامیرونه شتورس خپل اولادونه ته بده ته مدي چې دغزو به مشرانده کې به موډي قدم مړي چې مونږ تراش دا تروسه تروس نادرکه دین دغه بدبختوی بیچاره ګونه د اخلاصون دپار په پا مشرانم دغه غاګده تر څو پوری دغه دا داخلي قاچاخبران څوب شید دغه انسان قاچاخي دغه په کله کمه خوونی شي چې دغه مونږ زنان ته د شه جہنه چاږي و شي چې دغه ملک د د اسلامی نظام د اسلامی امارت هیڅ څا سره غن لری دا ملکي ټول حق لري په خصوص زنان شراشي او دغه تا خپل کار وکي په هر بخشي کړی ته بخش کې دا کوي زراعت بخش دا کوي انجینري بخش دا کوي نور و علوم و بخش کې دي در ټول بد په مغشتا کې خپل کارونه راځه تا ما. مان احمد <applause> ابراهيم خل صاحب زبير ترا کار زمو په باس کې دا صاحب همزاي صاحب ترټیدمه پورې لکه څنګه چې موږ کله ما ایبراهیم خلصه سره په دې موضوع باندې بحث وکړو ګارلا سوو پنځه کال نه را پدې وخت مهاجرتونه په پیل سی دی پېښکل باندې ځاتواله مندلې ده ترټیدمه پورې ولی حکومتونه په دې باندې تروسه پورې نه دي توانېدي چې ال حد قل د مهاجرت مخه ورنیسی یو وازینه مشکله ده د چدي پرې سلور لسیزوک نه دي توانېدلي چې ځوانانو ته یو شعر لارو ټکی دوی یو شمekanizm de zwananu de paradar do yow shamekanizm na dalodi yow sha agenda yana dalodi ka do yow shamekanizm yow sha agenda de zwananu de para dalodi wos pa pde waziyat kina way zwanan de o chulane de hewat de mulade ti rihsiat lari drust kila chiz zwana nay po yow chulane po hewat aga hewat ba hamisha de badbakhti khwatraban bal اگر هیواد به همیشه د تبیی تبیی خو اتربان تاسو وګوري زوانان همیشه کمو وګور زوانان کولای سي چې یو هیواد یو ټولنه حتی نړی پډیر کم وخت کې بدبختي یو توي سي زوانان کولای سي چې یو ټولنه یو هیباد حتی نړی پډیر کم وخت کې له بدبختي څخه وساتي دا واضح خبره ده درسته کموش فو واقعیت څه د زوانانو څخه د خپل ورتیاو د استعدادونو څخه د قدرونو څخه استفاده وکړو په دغه سبب بختي سره به مخامخ نشو او دا دلته ته نه د زوانانو بحث نه دلته څنګه چیرې مناسب فورټی اشاره درلودل مثلا ترهنګي مسایل سټی سیاسي مسایل سټی اقتصادي مسایل سټی مثلا د زیدن جنو مكتبونو ته اشاره درلودل چې باغي بنده محدودیتونه اوسې دي او ډیره خلک د اغې لار خان مهاجرت اړه کیږي راځم د ته زه د خپل افغانانو سره د خپل ځوانانو سره ډیر مینم غواړم چې پدری باندې سو خبرې وکړه برابر جوانان جوانان یک کشور پایه قوی یک کشور است برشت. ما تنها جوانان خود را نه میګیم خواهران جوان ما که امروز دروازه های پنتون و دروازه های مکاتب بروی شون بند هستند هغوی هم جوان هستند اونا هم دی کشور حق دارند اونا هم مسئولیت دارند ما تنها حق خود نمی خواهیم خواهران ما هم, هم جوان هستند ما از دولت امروزی از حکومت امروزی خوان یزی هستیم که روی خواهران ما دروازه های مکاتب و پنتون ها را در زودترین فرصت رها بکنند باز بکنند با تنهایی خود ما کشور خود به قله های بلندی برسانیم خواهران ما در کنار ما بازوی قوی ما هستند اگر ما یک دکتر زن یک خواهر دا... دا... نداشته باشیم که دکتر قوی باشد دکتر خوبی باشد ما چگونه فردا روز مادر خود خواهر خود را به یک دکتر مردانه ببریم شما ببینید امروز اگر ما در کشور خود یک دکتر زن نداشته باشیم ما مجبور هستیم فردا روز چگونه باز مادر خود یا خواهر خود را به یک پنجاپی و پاکستانی به خاطر تداوی ببریم؟ آیا بخود برای ما جای شرم نیست بیاین که از کدر جوان خود از تد... استعدادهای جوان خود اگر او خواهران ما است اگر برادران ما است به صورت درست استفاده بکنیم م. که تا مجبور به کشورهای بیگانه و کشورهای همسایه ما نشه فکر کوی د مهاجرت د در یا بل علت به یا وزینه مشکلم داده د وازنی مشکل امدادي چې توجه ورتنې کیږي تاسو وګورئ چې دوه کال کې زموږ مکتبونه زموږ پنتونونو د خويند په مخ بنسوي دا زموږ د پارا نور د شرم زايدي چې موږ پر سنېو کې رازو د مکتبونو د دروازې د خلاصو لپاره باندې مش خپل ژګدل ته کې وو په دغه موضوع باندې باسکو ز دې وزوان په صفت نور شرمې ژوند چراسم ارسنو ته د مکتبونو د خلاصوولو یا د پنتونونو د خلاصوولو په اړه باندې خبري وکه په اسلامي وټاپ لاټه کې د همرش د بیروني کارول څه وخت نه کېږي د دراسي هیوا ته او پخپل هیوا ته چې ژوند وکړي هغه د دوی د غشتن چې دوی وایي چې ژوندان د بیرته خپل هیوا ته راځي تاسو ګوري په دې رسته باندې زموږ ژوندان زموږ په خواني مشران هیوا ته راغلي دي زموش کډرونه راغلی دي زموشه استعدادونه راغلی دي دا غوې څنچې ری صفاده سوی چمو د لګیا دی یادې هر اورس پرسنه یو کې خپل شغه جګی چې نور زوانان دیم هم خپل هوا ته درس چې موږ دلته د کار زمينه ورته مسايده کو تا سوغه کسان چې راغلی دي هغه تمو چې د کار زمينه مسايده کړي دي چې نور زوان نو راغنان او توای چې تاسو راسی خپل هوا ته چې موږ او تاسو ته د کار زمينه مسايده کو تاسو, تا زو... تا تار... تاسو, تا تا تاسو دغه زوانان او تاسو دغه افغانانو ته چدل ته خپل هواد کې اوسېږي دې ته مو چیرې د کار زمينه مسايده کړې دي امید سم تاسو وګورئ ز د 2.29 څخه فارغ سوو ز د کابل پنتون د حقوقو 15 څخه فارغ سوو د یو شخصي پنتون د اقتصاد څخه فارغ سوو دوه کال کې چې ز دلته په دې وطن کې چیرې ماته د کار زمينه مسايده سوې دي چې څه ما نور ورونو ته مسايدات ز مجبور او مکلف یم چې ما ته د کار زمينه مسايده نسی ما ته وظیفه پیدا نسی ز مجبور یم چې خپل هوات فریدم پردیو هوا دونه تلارسم تا <تصفح> تاسو وګورئ هم داوس داخل په افغانستان کې په شمالي ولایتونو کې د ځوانانو سره اوس جلب وجذب روان دی دغوې صد دایښ دا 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 په نوم باندې استفاده کیږي 타 سوګور هر حکومت هر نظام چې په افغانستان کې راغلي یو کال دو کال درې کال په زموږ په هیواط کې شامنې دی زه نه وایم چې مې نیت نو بعد له درې کلونو نه د افغانستان خلک شایدان دي چې بیاغه امنیت موږ نه دی لیدلی مانه د ډیر زیاتمانه خبر از ما امدای د پیام موسني نظام توسني حکومت ته دا دی چې ز زنانو ته توجه وکي د زنانو د استعدادونو څخه دی بیا شو ته د سرکاري د حل لارو چارو به هم بحث ډیر زیاتمانه نه کومه با چرا حکومت, حکومت ها که در چهار دهه گذشته در افغانستان خوب گذشت تیر شد نتوانست یک مکانیزم ایجاد کنند که حداقل جلوگیری از مهاجرت بکنند ببینید مشکلات در افغانستان بنیادی هست یعنی یک سری بنیادها را نمیشه که در یک زمان مثلا حتی بگیم 40 سال اینا حل بشه حتی بگیم 20 سال اینها در واقع بعد به که باید زیر ساخت‌ها و زیر اساسی حل باشه مثلا اصلا دلیل مهاجرت که مثال میزنم یک جوان ترجیح میده که در یک کشور مثل آلمان زندگی کنند تا مثل به افغانستان واقعا مشخص دلیلش چی هست؟ امکانات بهتر است کیفیت زندگی بالاتر است معاش بهتر دارد و درست وسایل مسائل دلتنگی و این موضوع ممکن ولی ترجیح میده با تمام مسائل در یک زندگی بهتر برای خود داشته باشه بنابراین در واقع میشه گفت جذابیت هایی که یک کشور بیگانه در واقع داره بیشتر بوده نسبت به اینکه در کشور خودم بود داشته باشه در نظام اسبق هم زیاد بوده در واقع پارتی بازی واسطه بازی بسیار زیاد بوده و همچنین سایر مسائل مشکلات بنابراین نمیتونیم به بگیم خب پس 20 سال پیش 30 سال پیش نظام قبلی بوده هم چیز گل و گلزاد باید می بوده در مسایل مسایل هم مسائل مشکلات خودش داشته که اشاره کردم برابری همین مسائل هم میشه اشاره کرد و اینکه فعلا که امارت اسلامی آمده، در یک سری جاها کارهای خوبی کرده کارهای مثبتی بوده ولی در خیلی جاهایی که باید اون مثبتم میکرد نکرده و این ضرراتش اینا در نظر نگرفتن به نام مسلمان و به نام اسلام فکر میکنم داره ضرر میرسانه به مردم افغانستان و این به این شکل اگه ادامه پیدا کنه در بلند مدت خیلی تاثیرات منفی خواهد داشت قضیه و از سوی دیگه موضوعی که اینجا در واقع قابل بحث هستش این است که اینها یک تفکیک جنس جنسیتی قرار میدن زنها رو با مردها البته مهمان عزیز ما اشاره کردن که موضوع جوانان موضوع زنان هم هسته ولی واقعیتاً زنهای افغانستان دختران افغانستان احساس میکنم شاید یکی از بدبخترین اشخاص روی زمین باشن که اینا در افغانستان به دنیا آمده و اینا تابعیت تا افغانستان دارن چون که به جرم زن بودنشان از همین حقوق خود در واقع محدود هستن تحصیل و آموزش خود به کنار باشه اشتغال به کنار باشه حتی در مسائل پوششش یک طرف میشه مسائل ازدواجشان مسائل پارک رفتارشان مسائل تفریح رفتار در کل مسائل اینا در واقع دارن دخالت میکنن چیزایی که کاملا شخصی هست و ما فکر میکنم در سال 2023 قرار داریم و باید این موضوعات خیلی موضوع پیش پا افتاده باشه ما به جای از باید تمرکز ما روی از باشه که چطور هسته ای داشته باشیم چطور بتونیم به فضا برویم چطور بتونیم در واقع درمان بیماری های خیلی مشکل داشته باشیم به که تمرکز ما روی مسائل علمی و خیلی مسائل مهم باشه نشستیم بر روی از این فکر میکنیم که ای زن آیا چهار تا رو مویش معلوم شد یا نشد آیا ای زن با نوحرم گفت یا نزد با این مسائل فکر میکنم خیلی مسائل پیش پا افتاده شده موضوعات خیلی مهمتری وجود دارن که اگر ما وقت به اونا بمانیم این موضوع خود به خود حل میشن و اگر این مشکلات که در حال حاضر شما میگین چرا در این 20 سال حل نشده این موضوعات زیرتانتاش با خاطر از اینکه کامل این مثلا هر نه که افغانستان مشکل داشت و مشکل داره ما در افغانستان هیچ نوع در واقع میشه تضمینی برای این وجود نداشته که بتانن اونا امنیتی رو احساس کنن که بتانن دمونی دوامدار باشن در افغانستان هم بی سال قبل هر روز میبینیم که انتحاری بود میدونیستم جنگ بود و مردم نمیتونستن در بلند مدت در اونجا خودشان امن احساس کنن یک مسائل جنگ های داخلی بودش و موضوع دوم هم در همون شرایط اشتغال و کارشان هم به خاطر فساد ها به خاطر سایر مسائلی که در واقع یک نوع ناامنی اجتماعی ایجاد میکرد باعث میشد که این مهاجرت ها ادامه دار باشن درست. اما این موضوع ای موضوعی هست که خب بود داخلی است اگر صدای مولا دارد ایشان اه... بله با ای بعد دا داخلی مهاجرت بود که اینجا در دا داخل سید میمان هم روی صحبت کرد اما بود خارجی است که سه میلیون مهاجر افغان در پاکستان زندگی میکنه و چهار میلیون دیگر در ایران زندگی میکنه تا موین وزارت تعدلیه ایران گفته است که 63 درصد مهاجر افغان در ایران زندگی میکنه و میزبان و ایران میزبان این مهاجرین است او از نهادهای ملی و بین المللی خواسته است که خب با مهاجران افغان در در ایران کمک کنند با وجود ای که در گذشته هم در چند سال گذشته هم مهاجرین که در ایران زندگی میکرد اونا امتیاز میگرفت فکر میکنید از مهاجرین افغان در این دو کشور چقدر از در موضوعات سیاسی استفاده میشود؟ خب این اگر بخوایم در این زمین بیشتر تشریح کنیم من فکر میکنم کسانی که, که در ایران هستن حالا چه در پاکستان اولا اینکه شرایطی فراهم بوده که تا حدی تحصیل کنن، این یک نکته مثبتی بوده بحث مسائل استفاده ابزاری سیاسی این موضوع یک چیز مشخصی نیست نمیتونم این موضوع رد کنم ولی یک چیز مشخصی نیست و نمیشه در این زمینه اظهار نظر که چون اطلاعات در واقع در این زمینه وجود نداره و اگرم باشه در واقع در اختیار ما قرار نداره که ما بخوایم در یعنی بر اساس او اطلاعات موثق صحبتی کنیم <applause> ولی خب قطعا نمیشه این موضوع انکار کرد که هیچ نوع استفاده ای صورت نگرفته کشورهای مختلف قطعا به منافع خودشان فکر میکنن و دوست دارن که در جاهای دیگه هم اون نفوذ خودشون داشته باشن اما من نمیتونم واقعا اصحار نظری در این زمینه بکنم چون که هیچ نوع اطلاعاتی در این زمینه وجود نداره که بخوایم بر اساس از خودم صحبتی کنیم درست اما یک مثال تازه اگر گفته بتوانیم مثلا این کشور ایران است موضوع حقابت در این اواخر که مطرح ساخته خود در هفته گذاشته بر اساس آمار ورقام و ارقام وزارت مهاجرین و عبدت کنندگان تقریبا دو هزار نفر در یک هفته گذشته به بر افغانستان برگشتند و همچنین پاکستان هم به همین شکل بعض موضوعات خوب بین دو حکومت به پیش میاد اونجا مهاجرین افغان میگره و زندانی میسازد خب این موضوع اگر ما یک نگاه عمیقتری بهش بندازیم استفاده افزاری رو من در سوال قبلیتون به معنی دیگری تعبیر کردم و فکر میکردم منظور چیز دیگری هستش یعنی استفاده افزاری از مهاجرین به نفر خودشان یعنی بیشتر من به این معنی چکردم ولی در سوال دومتون موضوع متوجه شدم در واقع متفاوتر هستش این تفاوت هایی که در حال حاضر وجود داره میشه گفت که مهاجرین که فعلا در ایران حداقل هستند، موضوع مهاجرین یک موضوع بشر هست و موضوعاتی که در مسائل حقابه حق هست یا مسائل کشوری موضوع سیاسی این دو چیز متفاوت هست و اتفاقات اخیری که حالا میشه گفت ای قبلا هم بود یعنی چیزی نبود که جدید باشه دیپورت ها قبلا هم بود ماست ممکن هستش که این موضوع هم تاثیر گذاشته باشه و اینا را بیشتر در واقع افزایش شده باشه ولی و... بعد بله. وزف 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 افزا... حکومت و حکومت های افغان... در افغانستان که خوب حکومت داری میکنند حتما می باشد دیگه قبلا هم بود این مسائل مسائلی که برای مهاجرین در با مسائل مشکلات مواجه بودن با دیپورت های اخراج های اجباری و سایر موضوعات در حال حاضر هم هست و به نظرم خواهد هم بود تنش های اتفاق افتیده تأثیر گذار بوده ولی نه تنها عامل از این قضیه بسیار شکر بانا آصفت در جمعواری بحث با شما برمیگردم ابراهيم خل صاحب راز د الحال <سؤال> پلاړه چار باندې خبري وکړه څنګه کېدلای شي چې نه مو ځوانان نه مخاين دي او نه مورونه حداقل <سؤال> نورو ودو نو ته مهاجر <سؤال> نه سعودي تزرخه نه کړی چې دا هو ځوان لاره یا د فقرت بوزلې یم د سیاسي مهاجرتونو مخنیوي وسی ډیر مننه هم ځان الله د قدرمن لر واقعا ځوانان مخکي احمدي صاحب هم اشاره وکړه ما په خپل خبره کې شدیو هیواد د ملاتیر حشت لریم ک <applause> واقعیا یو نظام واړی شې د نظام په خو دریږي د نظام له پردویو د د پردویو لغنه اخلاصي د غځوانانو د کار وخصل شي په امارت اسلامي په مشرانوم غږ د غد ش زوانانو ته په داخل د دا افغانستان کی <applause> ام د تعلیم بخش کی, کی احمد صاحب اشاره وکوله د تعلیم او تربیه زمینا دروازه د اخلاصي شي نور د افغانان انتظار نه و باشي دنجونو پرمخ د په هنتونو نه او مکاتب دروازې خلاص شي ځوانانو ته په داخل کې د کار زمينه برابر شي ځوانانو ته تشویق به نه خبري وشي ترڅو د خپل هوا په باساځي کې له دغه ځوانانو څخه ګټه واخسته شي د اسلامي امارات لمشران نوم غوښتنه دغه ده چې په دغه قېصه کې کټل ګامونه یا ګړن دي ګامونه پورته کی ترڅو پایند کې ځوانان له دغه مهاجرتونو څخه لاس پسر شي او په دغه خپل هواډ کې دا احساس وکړي چې زموږ نهج دی او ځوان په دغه هواډ کې آرام او سکاله ژوند کولای شم او ما ته هیڅ نه وتحدید ني دا اوس چې ځوانان مهاجرتونو کې نور ملکونو ته ځي یا سمې ملکونو ته ځي یا روپایي ملکونو ته مرک په خپل لاس کې اخلي خپلېږي شپدي لارې کې ما ته د مرک خطر سره د سر خطر سره د ما د ژوندانه خطر سره چې په ژوندۍ پات کې ګمړن پات کې ګم پدغه حساب کې لټول مشران نمغښتنه دغه د شي زوانانو ته په داخل د افغانستان کې کار زمينه برابر شي هغه که په نظامی اړخ کې ده که ملکي اړخ کې ده په ټول کې په دغه زوانانو ته د کار زمينه برابر شي او زوانان د عملته پکارو نوګومارشې ترسو له مهاجرتون لاس وسر شي او زنانو ته دغه ذهنیت ورکړي چې دغه اسلامي نظام د تاسو خپل نظام ده دغه نظام د تاسو خپل نظام ده تاسو هیڅ نوو خارج ته تک مکووي دا نظام هیڅ نوو تاسو سره کوم تمیز نه لري تاسو سره کوم مشکل نه لري تاسو زنان یې سي منشدانه نظام چلو د نظام مختجی او د تاسو ځوانانو په استفاده باندې مختص او کوم هواطوال چې بیرون لا هوا ده په هر دی لسخت مشکلات او سر الله سوګريوان دي هغه ته لپاره د حکومت دنداته پاغت د وزارت خارجه نم هغه کوم ډیپلوماټیک اړیکې چې ګاونډي هیوادونو سره یا نورو ملکونو سره لري ل دغه لارې دی د افغانانو او دغه ځوانانو هغه ستونځي واقعا د ترکی هیواد کې د افغانانو ستونځي ډیر زیات دی د ایران هیواد کې د افغانانو د دي ځوانانو ډیر ستونځي دی د پاکستان هیواد کې د ځوانانو دومره ستونزې د له هدایت څخه خبره کله شې دلته داخلي موضوع رامن سشي د افزار له غټریق ناغو باندې افشار راوړي افغانان له ځورول کیږي ال د زندانونو ته تشول کیږي د افغانان د افغانستان د خارجه وزارت وظیفه او مسولیت دغه د تر څول دغه ملکونو سره په دغه ایساکي خبري و شي افغانان له دغه بدبختي او له دغه بیچارهګی نخلا شي او په دغه بهانه باندې نه چې په افغانستان کې کله د وبومه سره راغونې شي کړه د سرحدونو مسله راغونې شي اول ته د افغانان او ځوانان د شی استفادی کیږي شګو کیه تا نظام ما سره دا کیږي د زندانو د نو پکله کم د وزارت خارجه نغښتنه ده چې د ډیپلوماټیک اړیکو لارینه له سفارتونو سره دي ګوندې هوادونو سره خصوصا چې منګه اورو دي نظریات لاغنه ترکیه هوادنه چې داوس نو بیا هم اردوغان دی, دی ترکیه ورسمه ټاکل شوې ده لږ سره دي په جدي توګه خبرې ووشي چې افغانان سره دي بد چلن نکړي افغانان سره دي خچلن وشي اغه کوم قوانین شه مهاجرت قوانین دغه د افغانان تبانې تدویق <applause> راځه <applause> تا ما نه کریم خل صاحب احمد زئی صاحب د پلا ورو چارو کې تب بحث وکړو د حال لار چې څنګه کې د لاسي چې حداقل نو کولای سمور د مهاجرت مخونې سو ابراهيم خل صاحب دوست ترکی خبره وکلم مثلا په زرګون ډالر مصرف غل ترাজি رسیدي به د پېپورت موضوع ورته ورکول کیږي یا مغلط شکنچ کیږي یوه هم ژوند ورسرياري نه کې عمل ته ژوند د خستل کیږي او امید صاحب د حل لارې هیوازینه از ما په نظر دی دا دی چې وسنۍ حکومت د بایټ د افغانستان په هر ګورټ کې دی بایټ په هر کله کې په هر کله کې په هر ولسوالۍ کې په هر ولایت کې دی بایټ غونډه جوړ کې ځوانان دی بایټ دعوت سي ځوانانو سره دی بایټ مشوره او سي د ځوانانو د نظریات او سي خو بایټ استفاده او سي کګوارې چې نور د زوانان پردې یو خوادونو تولاړ نه سي د مهاجرت مخه وني ورسي افغانان نور مجبور نه سي زوانان مونور مجبور نه سي چې پردې یو خوادونو تولاړ سي د پردې غلامي یو کی یوازینه <applause> اراده ده چې د دې د بعد زوانان سره راټول کی زوانان د بعد سره متحد کی د زوانانو د مشورې او د زوانانو د استعدادونو څخه به مثبته ګټه واخیستل سي در از تمام نکام با ناصفا در جمع بحث اگر از طرف شما هم داشته باشیم چگونه می توانیم از مهاجرت یا از مهاجرت غیر قانونی جلوگیری کنیم بله ببین یکی از مسائلی که خیلی باید بهش توجه بشه موضوع شایست سالاری هست نه جنگ سالاری در افغانستان فعلا وقتی به وظیفه میخوای در واقع درخواست بدی زیاد به تخصص توجه نمیکنن زیاد به تجربه هم به اون صورت توجه نمیکنن نمیگم کامل بی توجه هستن و این موضوع باعث دلشکستگی و ناامیدی یک کسی میشه که برای یک وظیفه در واقع درخواست داده به در چند جنگ شرکت کرده، در چند انتحاری شرکت من فکر میکنم اینها موضوعات مهمی نیستند برای از که یک پوزیشن شغلی را به شکل صحیحی اداره کنند بنابراین به شایست سالاری بیشتر توجه بشه تبلیغات جنسیتی نباشه و اینکه در واقع کسانی که اگر مخالف با امارات اسلامی هستند یکی از عوامل اساسی و مهمش است که خودشان را در آینه امارات اسلامی بینند. حالا میتونه کار یک از بحث‌های رو باشه فکر میکنین زنای افغانستانی که محصل بودن یا در حال تحصیل بودن خیلی علاقه من در امارات اسلامی هستن با این سیاست هایشان قطعا لیستن و یک نفرت روز به روز به امارات اسلامی میگیرن و اگر این نفرت ها زیاد بشه در بلند مدت این نظام هم دوام نخواهد کرد مثل که نظام های قبلی دوام نکده پس باید تلاش ها روی به دست آوردن دل مردم باشه روی تخصص گرایی باشه و روی شایسته سالاریش. درست با به یک موضوع دیگر هم اگر اشاره داشته باشیم مسئولیت های حکومت میزبان کشور های همسایه منطقه و فرامنطقه چیست چیگونه باید مواجر افغان رفتار نماید مثل فعلی یا هم تغییر بتن بله خب ببینید ما دو دست حالا مردمی داریم که از کشور به کشور دیگه میره یکی پناهنده هست یکی مهاجر پناهنده کسی است که به مخاطر مسائل امنیتی به کشور دوم یا سوم در واقع هجرت میکنن و مهاجر کسی که بنا به مسائل حالا اجتماعی اقتصادی مخصوصا اینا مهاجرت میکنن کشور ایران یک کشوری است که پناهنده نمیپذیره و این بارها هم گفته مهاجر هم حالا نمیشه گفت خیلی زیاد دوستا رو همکاری کنه ولی در مجموع بیشتر مهاجر پذیر بوده تا پناهنده پذیر و کشورهایی که حالا هستن باید چیزهایی که در واقع میشه گفت امتیازاتی که تا این حال قائل شدن برای مهاجرین به نظرم کافی نبوده باید بیشتر بشه کمک باید بیشتر بشه و حداقل حداقل از خطر بیپورت یا اخراج اجباری اینا باید در امان باشن چه در کشور ایران چه پاکستان یا هر جای دیگه اونها اگر کسی که جانش در کف دستش میمونه به کشور دوم یا کشور سوم میره اگر از خوشحالی بوده که قطعا جانش در کف دستش ماده این کار بکنه برابر این با مشکل بوده حتما شرایط مساعد نبوده و این مهاجرت کرده و وظیفه کشور میزبانی هست که همکاری و حمایت کنه و در صورت که همکاری و حمایت نکنه به نظرم این موضوع از جنبه اسلامی و جنبه انسانی به دور از در واقع رفتارهای همون کشور میزبان هست و اصول بین المللی چی میگه؟ اصول بین المللی میگه کسی که در واقع به کشور میدبانی به کشور دیگه ای، کشور دوم سوم مهاجرت میکنه تا زمانی که حداقل شرایط از اون مشخص که چرا مهاجرت کرده آیا مسائل امنیتی بوده مسائل سیاسی بوده چی بوده نباید اینا مورد اخراج اجباری قرار بگیره ولی گفتم که کشور ایران پناهنده پذیر نیست و هیچ پناهنده‌ای رو نمیخواد بپذیره اگر هم داره حمایت میکنه او حمایت از مهاجرین بیشتر بوده و وگرنه که باید بر اساس کنوانسین های بین کسی که به یک کشور دوم می سوم اونها مورد احترام مورد تکریم قرار بگیرن و حداقل حداقل حد تا زمان که کیس از اونها مشخص نشده باشن که چرا اصلا اینا آمدن موضوعات جانی بوده چی بوده نباید کشور و شخص به کشور خودش اخراج د ډېره زياته مانه کوم د کډوالو چارو په اړه هغه له اسفه سنګځي همدرنګ سیاسي کارپوه دنیال علم قری میرصایف ابراهيم خل صاحب او همدرنګ سیاسي فعال عبد الغنی احمد زای صاحب یو نړیواله چې بس کومه سره برخوصله کړو سلام تاسو ته ډېره زياته مانه او به هم د ترتیب له تاسو ورو دن کولې دمخه مانه کوم چې تر دې دم زمو مختراوی وخت پخای